سلام له خورشیده د یوې بجې خبرونو ته ښه راغلاست. د غزني پر مقر ولسوالۍ د دولت د وسلوال مخالفینو په یو ځانمرګي موټر بم برید کې 15 پولیس وژل شوي او د ولسوال په ګډون نږدې 13 تنه نور ټپیان دي. د دغه ولایت د والي ویان عارف نوري وایي دغه پیښه تېره شپه نږدې 2 بجې هغه مهال رامنځته شوه چې یو ځانمرګي بریدګر له یوه هاموې موټر بمه په ګټنې د یادې ولسوالۍ په دویم قراول کې خپلو چاودونکو توکو ته چاودنه ورکړه. د نوموړي په وینا په دې پیښه کې د مقر د ولسوال په ګډون 3 ملکي کارکوونکي د څارګر ملي ادارې 15 سرتیري او 18 نور پولیسان ټپیان شوي دي. د فاریاب کوهستان ولسوالۍ تېره شپه د طالبانو له لوري ونیول شوه. د فاریاب د والي ویان جاوید بیدار وایي د دغې ولسوالۍ ټولې دولتي ودانۍ تېره شپه نږدې 1 بجه د دولت له کنټروله وتي او د یادې ولسوالۍ ځینې منصوبین امنو سیمو ته لیږدول شوي دي. د نوموړي په وینا په دې برید کې د یادې ولسوالۍ د ولسوال عبدالرحمن پناه په ګډون یو شمېر افغان سرتیري وژل شوي دي. ویل کېږي په دې لړ کې بریدګرو ته هم مرګ ژوبله اوښتې خو کره شمېره یې لا روښانه نه ده. سر له ننه د اختر تر 15مې ورځې د افغان طالبانو پر وړاندې د حکومت اوربند پیل شو. ښاغلي غني په دې اړه په یو پیغام کې د روژې د مبارکې میاشتې له 28مې د کوچني اختر تر 15مې ورځې پورې یوازې د افغان طالبانو پر وړاندې اوربند اعلان او افغان ځواکونو ته یې لارښوونه کړې چې د اوربند پر مهال پر دغې ډلې خپل ټول یرغلیز عملیات ودروي خو د داعش القاعدې او نور نړیوال ترهګریزي شبکو پر ضد خپلو عملیاتو ته دوام ورکړي. د حکومت د دغې پریکړې په تړاو طالبانو هم یوازې د اختر په 3 ورځو کې له افغان ځواکونو سره اوربند اعلان کړی دی. په ورته وخت کې ولسمشر غني وایي دغه اته ورځنی اوربند د افغان ځواکونو د قوت نښه ده. ښاغلي غني تېره ورځ په کندهار کې په یوې امنیتي ناستې کې همداراز د امنیتي او دفاعي بنسټونو مسؤلینو ته له افغان طالبانو سره د اوربند په ورځو کې د لومړۍ درجې احضاراتو لارښوونه هم کړې ده. دغه اوربند د افغان حکومت لخوا نن پیل او د اختر تر 15مې به دوام وکړي او طالبانو بیا یوازې د اختر په 3 ورځو کې د افغان ځواکونو پر وړاندې اوربند اعلان کړی دی. له دې سره سم د هرات امنیه قمندان هم ویلي چې د اوربند په شپو او ورځو کې طالبان کولی شي د دولت تر حاکمیت لاندې سیمو کې له خپلو کورنیو سره واوسیږي. امین الله مرخیل زیاته کړې که طالبان د خپلې اعلامیې مطابق عمل وکړي نو پرته له وسلو کولی شي د اختر په ورځو کې د هرات ولایت اړوند د دولت تر حاکمیت لاندې سیمو کې له خپلو کورنیو سره واوسیږي. نوموړي همداراز ژمنه کړې چې امنیت به یې خوندي کړي. طالبانو ویلي چې د اختر په 3 ورځو کې له افغان ځواکونو سره جنګ نه کوي. او د امریکا ولسمشر او د شمالي کوریا رهبر نن سهار په سنګاپور کې سره ولیدل. دواړو لورو لومړی نږدې 40 دقیقې یوازې د دوه ژباړونکو په شتون کې د بندو دروازو تر شا ولیدل او تر هغې وروسته ګډه ناسته هم ترسره شوه. ډونالډ ټرمپ دغه ناسته یو ښه او تاریخي ناسته بللې او ویل کېږي دغه لیدنې به تر غرمې وروسته هم دوام وکړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په یوې ناسته کې ویلي و چې د یادې لیدنې پایله به د کوریا ټاپووزمې غیر هسته‌ایي کېدل وي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امد.